Assalamualaikum and welcome on e-learning TV. موږ په لوکل زبان کې یعنی پښتو زبان کې ستاسو لپاره آنلاین کمپیوټر کورس شروع کړی دی چې پای کې د ټولو نړومبنې چې دی نو مایکروسافت آفیس دی او مایکروسافت آفیس کې چې دی نو ځان ځاله مایکروسافت ورډ ایکسل پاور پوینټ او دا ټول پروګرامونه دي نو شروع کوو ټول نړومبې او زه د کمپیوټر سکرین طرف ته په کمپیوټر سکرین کې د ګوټ کې لاندې چې دی نو سٹارټ والا آپشن دی پر سٹارټ والا آپشن باندې چې تاسو کله ډبل کلیک وکړئ نو تاسو ته داسې اونته کې وینډو چې دی نو مخې ته راشي په دې کې بیا تاسو په دې آل پروګرام باندې کلیک وکړئ آل پروګرام باندې کلیک نه بعد چې دی نو تاسو ته دا بله وینډو کولاو شي او په دې کې به تاسو مایکروسافت آفیس وګورئ او په هغې باندې به کلیک وکړئ مایکروسافت آفیس نه کلیک نه بعد چې دین تاسو ته داسې وینډو کولاو شي د مایکروسافت آفیس ټوټل پروګرامونه تاسو کولاو شو تاسو چې کوم پروګرام کولاول غواړئ نو تاسو د دې نه کولاولی شئ زه مایکروسافت ورډ کولاوم په دې باندې ما کلیک وکړو دا مایکروسافت ورډ چې دی نو دا موږ سره کولاو شو په دې کې موږ سره د ټولو نه لومړنی چې دی دا فایل دی دا مایکروسافت آفیس چې دی 2010 دی په دې کې دا انټرفیس داسې یو او چیرې تاسو 2007 والا انټرفیس 2007 والا مایکروسافت آفیس انسټال کړی کمپیوټر کې نو دا غي انټرفیس په داسې تاسو ته شو کیږي په هغه کې 2007 والا آفیس کې دا غي مایکروسافت ورډ کې بدیږي کې آفیس بټن داسې بټن وي او په 2010 والا مایکروسافت آفیس کې په دې کې د ورډ کې دلته کې دا فایل دی نو ټول نومبه په دې کې موږ سره دا فایل دی په دې فایل کې څه سي په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ دا انټرفیس کولاو شي په دې کې دا سیو دی سیو ایز اوپن کلوز وغیرہ په دې کې دا نیو پرنٹ په دې کې موږ سره دا چې کله تاسو په دې فایل باندې کلیک وکړئ یا د آفیس بٹن باندې کلیک وکړئ نو په دې کې موږ سره دا آپشنز دي یعنی سیو دی سیو ایز دی اوپن دی کلوز دی او ریسنٹ نیو پرنٹ وغیرہ دا آپشنز دي په دې نو په دې کې موږ څه کوو په دې کې موږ یو ډاکومنټ سره سیو کولی شو سیو ایز سیو چې ډایرکټ کوم باندې ډاکومنټ موږ سره موږ لیکل کړي او هغه موږ سیو کوو موږ دلته نه سیو کولی شو هغه نه علاوه سیو ایز چې دی یعنی تیار لیکلي په هغې کې موږ نور ایډیټینګ وکړو په هغه نیم باندې موږ ځان سره سیو کوو نو دا سیو ایز دی دا موږ ځان سره دا ډاکومنټس لیکلي دي یعنی دا موږ سره ریټن فارم کې لیکلي دا موږ وکړل د دې موږ ته ضرورت و نو موږ دا وکړل چې مایکروسافت آفیس از ا سیټ اف کمپیوټر اپلیکیشن mainly used for a business or office وغیرہ دا لیکل دي اوس دا لیکل چې دي نو دا موږ سیو کوو د ټول نړومبنې چې دی نو دا موږ ته د دې سیو ضرورت دی نو سیو چې دی نو تاسو په دې فایل باندې کلیک وکړئ فایل نه بعد چې دا سیو بټن دا په دې سیو باندې با کلیک وکړئ چې کله سیو باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته دا انټرفیس کولاو شي په دې کې دلته کې دا دی فایل له تاسو یو نوم ورکوئ لومبنی ټاپک سرته چې کوم لومبنی په دې ډاکومنټس کې لومبنی چې کوم لاین د هغې نه یا لاین یا د هغې هیډینګ چې دی نو دی الریډي په د دې فایل په نیم کې راغستی نو تاسو دلته نه دا ایډیټ کولی هم شئ تاسو ولې د ځان نه نوم ورکولی شئ چې ډاکومنټس 1 دا داسې نوم ورکړو دا ایډیټ شو د دې نه علاوه چې دی نو دا تاسو کوم ځای کې سیو کول غواړئ نو دا د هغې هغه فولډرې دي چې کوم ځای کې تاسو سیو کول غواړئ نو هلته کې تاسو دا سیو کولی شئ او د هغې دغه چې دی دلته کې به راځي یعنې دا اوس تاسو په وینډو سی کې او ورډ ډاکومنټس کې دا سیو کېږي دا د مخکې نه دې کې سیټ دی د هغې نه علاوه چې دی نو تاسو دا په ډیسکټاپ باندې یعنې سکرین باندې سیو کول غواړئ نو دا به کلیک کوئ د دې نه علاوه په سکرین باندې نه سیو کوئ چېرته بل ځای کې ډاکومنټس کې ډاونلوډ فولډر کې میوزیک پکچر وغیرہ چې کوم فولډر کې تاسو دا سیو کول غواړئ هلته کې به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او دلته کې دا سیو بټن ووالي شوله نو دا ډاکومنټس چې دی دا تاسو سره سیو شو دې نه علاوه دې پسې تاسو نور لیکلو کړلو او دا شانتي دا پیج ډک شو او دا لیکلو دې سره دې تاسو دا غواړئ چې دا دې سره سیو شي دې لیکلو سره سیو شو په دغه نو نیم باندې نو بیا به تاسو په دې فایل باندې کلیک وکړئ او بیا به سیو ایز ته راشي نو سیو ایز چې دی نو په دغه ډاکومنټس کې په دغه نوم باندې
به تاسو سره دا ډاکومنټس چې دي نو سیو کړي. نو دې باندې به کلیک وکړئ، دا واپس ښکارالې او سیو، پای کې دا سیو شو. د دې نه علاوه تاسو دلته کې دې پسې لیکل کوئ، نور څه قسم داسې لیکل کوئ او تاسو دې دا ډایرکټ په شارټ کټ باندې سیو کول غواړئ، نو دې د سیو والا شارټ کټ دی کنټرول اس. کنټرول اس تاسو کلیک کو، کنټرول باندې به ګوته کېدئ، اس په ورسره دباو کړئ، دا ډاکومنټس چې دي نو تاسو ډایرکټ په دغه فایل باندې چې کوم ډاکومنټس 1 والا فایل په دې باندې دا سیو شو. دې نه علاوه دا سیو او سیویز او دې پسې اوپن دی. نو اوپن دې لپاره استعمالیږي، یعنی موږ سره دې کې مخکنه ډاکومنټس موجود دي او موږ هغه ډاکومنټس کلاول غواړو، نو په دې اوپن باندې به کلیک کړئ. تاسو ته د کوم زاړه ډاکومنټس چې دي دا کولاو شو. په دې کې چې تاسو په کوم یو ډاکومنټس باندې هم کلیک وکړئ نو هغه به تاسو سره کولاو شي. په هغې کې نور ایډیټ وغیره تاسو کول غواړئ، نور لیکلو پسې کول غواړئ، نو په هغې کې به لیکلو کوئ او ورپسې به هغه شان کنټرول اس باندې سیو کړئ. یعنی دلته کې دا ډاکومنټ زه کولاول غواړم، نو په دې باندې ما کلیک وکړو او دا اوپن، نو دا به تاسو سره هغه ډاکومنټس او په دې ډاکومنټس کې ما سره هیڅ نو دا خالي ډاکومنټس څنګه کولاو شو. د دې نه علاوه دې پسې چې کوم بل آپشن دی نو کلوز باندې کلیک کړئ، نو دا هر څه به کټ شي. دې پسې ریسنټ باندې تاسو کلیک وکړئ، نو تاسو چې اوس کم لیکل کړي دي، کم سیو کړي دي، هغه تاسو ته ټول راوړي. دا ریسنټ ډاکومنټس دي، په دې کې چې تاسو کم باندې کلیک کوئ، تاسو کم یو پکاري نو هغې باندې به کلیک وکړئ، هغه ډاکومنټس به تاسو ته کولاو شي، په هغې کې تاسو نور ایډیټینګ وغیره لیکل وغیره نور کولی شئ. هغې نه علاوه نیو دی. نیو مطلب تاسو دا دی چې تاسو نوی پیج تاسو له پکار دی، نو په هغې باندې نیو باندې به کلیک وکړئ، تاسو ته داسې انټرفیس کولاو شي. په دې کې دا بلینک ډاکومنټس چې دی نو بلینک باندې کلیک وکړئ، نو تاسو ته نوی خالي پیج چې دی نو کولاو شي. په دې کې تاسو مخکې نور ځان نه لیکل کولی شئ. ورپسې دې فایل کې چې دی نو موږ سره فرنټ دی. فرنټ موږ دلته نه ایستی شو، یعنی موږ سره دا کمپیوټر چې دی نو د پرنټ ماشین سره کنیکټي تھرو کیبل، نو د هغې نه بعد چې دی نو موږ دا پرنټ ایستی شو. نو په دې پرنټ باندې کلیک وکړئ، نو دا چې کوم ډاکومنټس موږ لیکلي دي نو د هغې پرنټ پریویو موږ سره دلته کې شو شي، یعنی دا پیج به تاسو له پرنټ کوي. نو چې دا پرنټ باندې تاسو کلیک وکړو، نو د هغې نه بعد چې دی نو دا فرنټ دی. نو دې پرنټ باندې کلیک وکړئ او کله چې دی هغه ماشین سره کنیکټ وي نو بس د دې نه به پرنټ وځي. یعنی د دې تاسو یو کاپي پکار ده، دوه کاپي پکار ده، دلته نه سیټینګ کېږي، یعنی تاسو د دې دا سیوا کولی شئ، کمولی شئ، یعنی 2 3 4 5 6 7 8 9 10 څومره پکار دي نه تاسو دلته نه سیوا کولی کمولی شئ. نو په دې باندې پرنټ وځي. د هغې نه علاوه دا د پرنټ سیټینګ دی، مطلب پیج ورته A4 پیج ورته سیټ کوئ. د هغې نه علاوه نور ټوټل سیټینګ چې دی نو دا د پرنټ سیټینګ دی او دې ته فی الحال ضرورت نشته دی. پرنټ چې دی دلته نه وځي. د هغې نه علاوه چې دی د دې شارټ کټ چې دی نو کنټرول فی چې تاسو په دې ډاکومنټس باندې کلیک کوئ، ډاکومنټس باندې تاسو صرف او صرف کنټرول فی کلیک کوئ، نو تاسو کنټرول باندې ګوته کېږي، فی ورسره دباو کوئ، نو تاسو ته به ډایرکټ چې دی نو دا پرنټ پریویو شو شي او د هغې نه بعد چې دی نو پرنټ د دې نه پرنټ وځي. نو دا د